سلام علیکم ګرانو دوستانو، بسم الله الرحمن الرحیم. نن غواړو چې د ضرب یا ولنډه طریقه تشریح کړو. تاسو سره چې پیګه چې ضرب عملیه په ریاضی کې ډیر مهمه ده، یعنی هغه د حساب په موضوع کې، د الجبر په موضوع کې، د هندسه، د مثلثات، د ټول ریاضیاتو په برخه کې ډیر مهمه ده. او د هغه په حول د وړو ماشومان ته لګار ګران او ستوبن کاروي، نو دې لپاره موږ غوښتل چې نن یو لنډه طریقه تشریح کړو چې موږ به شاک سره په خپل سمفونو کې، کله چې سمفونو کې شاګردان ته حساب کې ضرب تدریسو، نو سې اوس غاز خاص سرګرمي ورته بیانو چې دغه موضوع خزده کی دې لپاره چې هغه ضرب موضوع ډیره مهمه وي، نو دې لپاره ته تشریح کړو. نو تاسو ته هم یو دا موضوع دې لپاره شریکو ما چې تاسو سره لپاره هم د ګرانو او د ګرانو خون کولو لپاره انداز بلرون لپاره او خويند لپاره چې خپل ګورونه کې مثلا خپل بچان سره کوشش کوي او زحمت بسي او درس ورته خی، نو هغه د کوي چې دغه طریقونه استفاده وکړي. دغه طریقه د یو خاصه طریقه ده چې ضرب کې استعمالیږي، او د ماشومان کوي چې دغه طریقه په اسانه ته ډول او به ډیر دلچسپي باندې زده کړي. دا طریقه د طریقه د ضرب خو زیاتره یعنی کوم خاص هغه نه لري، یعنی ډیر سخت نه ده، خو یو خاصه طریقه ده د درته بیانوم. او داسې موږ کوي چې ضرب ډیر ساده والکو، مثلا که فرد مثال موږ ته سوال سوګره کی یا موږ کوم سوال هلو نو سوي چې موږ وایو چې مثلا یو سوال دا وایو چې دوا ضرب ده درې، دوا ضرب درې سوکیږي، درې په دوو کې موږ لیکو شپږ. د دې لنډه طریقه یا لنډه طریقه یا په بل طریقه چې موږ دا وایو سرګرمي ورته جوړه کو، دا په دې طریقه باندې کوچ مسکل موږ وایو چې دوا ضرب درې درې په دوو کې، نو دغه درې چې په دوو کې ضربو د درې لپاره درې افقي خطونه کش کوي او دوا درې، او د دوا لپاره دوا عمودي خطونه کش کوي او دوا په دې شکل باندې. و دا کوم ټکو کې جديد یو بل سره تقاطع کړي، دا دغه تقاطع ټکی یو بل سره جمع کوي چې سود نه دي، وایو چې یو دوا درې سلور پیزا شپاک، نو دلته سوره وته شپاک د دې ځواب سوال سو شپاک په دغه طریقه باندې. یا فرد مثال موږ یو بل سوال لرو، درې ضرب سلور، درې ضرب سلور، دلته درې ضرب سلور کو څوک یې سلور په دریو کې دولس، دولس. او کله تاسو موږ وګورئ دغه را پیدا کو، نو په دې شکل هم کوي چې د سلور په ځای درې سلور افقي خطونه، سلور افقي خطونه، او د دریو په ځای درې افقي خطونه موږ استعمال کړو. اوس دا نقطې ټوک د ټوکو د تقاطع ټکی حسابو، یو دوا درې سلور پنځه شپږ و اته نه لس یولس دولس، د دې ځواب څه شو؟ دولس شو په دې شکل باندې. یا همداسې فرد مثال، یعنی تنه یو خانه یا دونه نه دو خانه په دې کلوې شو، په دې طریقه باندې د لنډ طریقې موږ سوال کوي شو، مثلا ویلو شو چې موږ ته مثلا که سوال شي دولس ضرب شي د سو سره، مثلا دولس ضرب موږ ته سووي ضرب درې، یعنی دولس ضرب درې کو، نو موږ دلته درې دولس ضرب درې کو ډیر ساده ضرب، اول خو ضرب ساده کو چې درې په دولسو کې درې په دوو کې شپږ کېږي، درې په یو کې درې شپږ درې شي ځواب د دې سوال، د دې شپږ درې ځواب ده. او د دې لنډه طریقه سره هم د لنډه طریقه انده ده چې موږ اول درې خطونه افقي کش کاغو، یو دوا درې سیدا. او دلته اوس دغه دوه رقمي عدد کې دغه لومړی رقم چې څو د نېدی دا نږدې نږدې یو بل سره رسمو، او دویم رقم الکترن لري چې تفاوت معلوم شي، دا یو رقم اول رقم چیرته دویم رقم چیرته، نو دوی دوه رقمي دلته رسم یو دوه دای دوه شو، او درې د یو بل چې دلته دا قسمت د دال لري تین رسمو چې معلوم شي دی لسی ځخانه ده. اوس حسابو سو کېږي، موږ وایو یو دوه درې سلور پنځه شپږ، شپږ دا نو دای اول عدد شو شپږ شو، او دا حسابو یو دوه درې، دا درې شو لته لیکو په درې شپه دا درې جواب راوته. همداسې که فرد مثال موږ ته یو بل سوال راکیسو، سوال وای دلته بیل کو مثلا دولس ضرب دیارلس، د سوال کوم تر راکه موږ وایس درې په دوو کې سو کېږي شپږ، درې په یو کې درې، یو خانه پریدو یو په دوو کې دوه، ولې شپږ لسیز خانه کې کار کوي یو په یو کې یو، وسی سره جمع کو شپږ غدا سګنل د شپږ خپل درې دوه پنځه او یو خپل راکته کو. کدا اوس په دې طریقې باندې موږ حل کو، نو د سره قملو په دې طریقې باندې په داسې داسې کار کو چې دغه مثلا اول دا درې خانه ورکو نزدې نزدې، یو دوه درې دا نزدې شو، یو لسیز خانه د لګل لري لیکو چې معلوم شي دا په دې شکل، یعنی د پوره نمبر بوتیګه او دویمه خانه ده. وز دې هم هم دغه سیده دوه خانی نیسو په دې شکل، ان یو دوه په دې نږدې راغی، او یو دا په دوه لسیزه خانه لګل رسمه په دې دشت په دې شکل باندې. ول درې برخه تاسو ګوري، درې برخه نه درې برخه منګل ته ګورو، یو حق برخه چې فرض مثال خارج خواته ده، دی خو خارجي خواته ده، یو دی خو خارجي خواته په دې شکل، یعنی یو خو دا خدا یو خو دا ده،
او یو خو منځنی خو ده منځنی خو دلته موږ درې عدد موږ لاس سره وړي دي یعنی دا یو درې رقم یا داسې معنی ورکوي ولته دا دونه جمع کو سو کیږي یو دوه درې څلور پنځه شپږ شپږ چې شول ته لیکو سو شپږ شپږه مو لیکل و دا منځنی برخه منځنی عدد کې لیکو داسې لیکو چې یو دوه درې څلور پنځه دلته لیکو پنځه د املا سره او دلته باندنی برخه حساب یو یو دانه دلته عدد لیکو یو په دغه شکل همداسې نور نور سوال نم کی دغه سې په دغه طریقې باندې لیږي او دا طریقې همیشه اثبات شوي دي چې موږ کله همیشه په سمفونو کې بیانو شاګردانو ته هغه درس هغې ډېر ښه زده کړی ده نو تاسو هم که غواړئ کله فرد مثال د ښوونې په برخه کې ونډه واخلئ یا په کورنۍ کې مو ماشومانو ته خپل زمنو ته یا ورونو ته دغه برخه تشریح کړي او دغسې یعنی لنډې طریقې نه استفاده وکړي یا دغسې دلچسپو شیانو نه استفاده وکړي تاسو ماشومان په دې طریقو باندې ډېر ښه پوهیږي امید ده چې دا ویدوم خوښه شوې وي او ښه ترې استفاده وشي او په درد هم خوړلې وي او کوم نظر پیشنهاد په دې ویدیوګانو په باره کې لرئ کوم سوال لرئ همیشه هم په خدمت کې ما کومنټ کوي سوال راته ولیکئ زیرتن دغسې ویدیو په شکل باندې هر برخه به مشکل لرئ په ریاضي کې یا په مثلا په ساینس کې په هر برخه کې چې تاسو کوم مشکل لرئ وایي زیرته انشاءالله د ویدیو په شکل تاسو بیانوم مننه خیر وسئ.